ټول په داسې لارو کې چې نه و پکار ژوندون مې ټول په داسې لارو کې چې نه و پکار ما درته دومره انتظار وکړ چې نه و پکار د ژوند په داسې یو پړاو کې د زړه مات کو راله د ژوند په داسې یو پړاو کې د زړه مات کو راله په داسې ځای کې د ګزار وکړ چې نه و پکار جانانه لاړې ژوند دی تیر بشي خو دومره ده چې جانانه لاړې ژوند دی تیر بشي خو دومره ده چې داسې لهجه کې د انکار وکړه چې نه و پکار را سره څوک ستا د خبرو د تکرار نشته دی را سره څوک ستا د خبرو د تکرار نشته دی رقیب څه نه وایي یو کلي کې رایبار نشته دی چې په کوڅه یې تېرېدم او چا منع نه کړم چې په کوڅه یې تېرېدم او چا منع نه کړم ما ته په خپله را معلومه شوه چې یار نشته دی چې په کوڅه یې تېرېدم او چا منع نه کړم ما ته په خپله را معلومه شوه چې یار نشته دی بلال اذان کوي خو پاتې به نیمګړی شي دی بلال اذان کوي خو پاتې به نیمګړی شي ترې سر ته به ونه رسي ځکه چې سرکار نشته دی په ځان پوهېږم خو د ځانه خبر هم نه یم په ځان پوهېږم خو د ځانه خبر هم نه یم لیونی نه یم خو پوره برابر هم نه یم ستا لیونو سترګو ته نیغ کتل اسان خو نه دي زړور یم خو دومره ډېر زړور هم نه یم او که زه اوزګار یم نو که زه اوزګار یم نو مه مې منه دا ځکه که زه اوزګار یم نو مه مې منه ته که د ځان سره اوزګار مې نه کړی رقیبه ګورو به د وخت فیصله رقیبه ګورو به د وخت فیصله مین به نه یم که رایبار مې نه کړی رقیبه ګورو به د وخت فیصله مین به نه یم که رایبار مې نه کړی او ولې دې جواب راپسې ونه کړو ولې دې زما اجل ته وکتل او وویل ستا رضا کول څه دي منیره وویل ستا رضا کول څه دي روح غوندې خپل اوربل ته وکتل جانانه سوال کوم درته جانان راله پیدا کا جانانه سوال کوم درته جانان راله پیدا کا ارمان مې چرته بیا او که ارمان راله پیدا کا پرانسته چې تڼۍ قدرې لیدی دې پکې نه شوه پرانستی چې تڼۍ قدرې لیدی دې پکې نه شوه اوس راشه که نه چېرته یې ګریوان راله پیدا کا منم چې زه به ستا غوندې څوک ښکلی پیدا نه کړم منم چې زه به ستا غوندې څوک ښکلی پیدا نه کړم زه ته یو لیونی زما په شان راله پیدا کړم هغه که لاړ شو نو د چا ورپسې زړه خوږېږي هغه که لاړ شو نو د چا ورپسې زړه خوږېږي ما پېژندلی او زما ورپسې زړه خوږېږي زما د مصر د بادشاه نه دا غوښتنه ده چې زما د مصر د بادشاه نه دا غوښتنه ده چې یوسف دې پرېږدي د بابا ورپسې زړه خوږېږي زما د زړه دنیا به روغه په دنیا شي که نه هغه ورک یار به مې په ژوند کې را پیدا شي که نه باباجي ستا نه یوسف تلی و خو راغی درله باباجي ستا نه یوسف تلی و خو راغی درله زما یوسف زما نه تلی چې به راشي که نه د عمر تنده وه ناڅاپه مې اوبو ته لاس کو د عمر تنده وه ناڅاپه مې اوبو ته لاس کو ما د کنعانه د راغلي سړي خپو ته لاس کو د عمر تنده وه ناڅاپه مې اوبو ته لاس کو ما د کنعانه د راغلي سړي خپو ته لاس کو څه په غوسه کې د زما ګریوان شلهو یو وخت کې څه په غوسه کې د زما ګریوان شلهو یو وخت کې څه په سلګو سلګو د نن ورلرې خو ته لاس کړ پرون دې دا سپارې راکړې چې مې هېره نه کړې پرون دې دا سپارې راکړې چې مې هېره نه کړې نن وایې هېره مې که بیا دې سپارو ته لاس کو
پرون دې دا سپارې راکړه چې مې هېره نه کړې نن وایي هېره مې که بیا دې سپارو ته لاس کړه ستم یې سم وکړو مرګي ته چې اسانې کړم ستم یې سم وکړو مرګي ته چې اسانې کړم بیا یې ژوندی کړم په اخره کې جانانې کړم اوس سوال د کومو کوم چې لاس شمه که زلفې د یار اوس سوال د کومو کوم چې لاس شمه که زلفې د یار لاس یې په زلفو څه راتېر کړو چې حیرانې کړم که د ادم غوندې رباب وهل مې نه دي زده خو د ادم غوندې په زړه کې درخانه یې ګرځوم نوره دې څه وکړم رضا حسن پرست نظره په بنجاري پسې خو کلي کې ډوډۍ ګرځوم پرون مې خوا کې ګرځېدلې درته نه مې کتل نن په سر خاورې بادوم ستا نامه اخلمه دا بسم الله چې مې شروع کړه لاس په زړه مې کېښود دا بسم الله چې مې شروع کړه د لاس په زړه مې کېښود دا ورته ځان تیاروم ستا نامه اخلمه ستا د هغه تیر حسن خاطر کوو مجبوره یو ناس درته لا هر مازدیګر هغه شانتې لار کې یو مړه او ژوندي ټول ښکلي به یو ځای پکې ووینو مړه او ژوندي ټول ښکلي به یو ځای پکې ووینو موږ حسن فارس خو د قیامت په انتظار کې یو مړه او ژوندي ټول ښکلي به یو ځای پکې ووینو موږ حسن فارس خو د قیامت په انتظار کې یو او دا آخري شعر به درته ویم چې د راز خبره ده خو هسې وایم د راز خبره ده خو هسې وایم ما یې معلومې کړې په دې ملګرې دغه چې ما ته په کتو وه ډېره ملګرو دا وه د هغې ملګرې ډېره مننه جي منصور صاحب چونکې بیمار دی خو بیا موږ غوښتنه کوو چې لکه ترنم وایي نو د دغې سفرونو دی بیا موږ کله دلته مومو زه بس چې سمې ووینم ما درله زه نه نیوم مشهور ټپې چې کومې دي هغه یاره دا خو ډېرو ملګرو ډېره غوښتنه وکړه خو زه به پکې دا ووایم چې منم چې بت دی په کعبه کې د ساتلو نه دی خو ستا کافر اوسل د زړه لا د ویستلو نه دی لا چې لایق زما د عشق د پېژندلو نه دی یا جانان تر اوسه لا د سترګو غړولو نه دی د اوښکو څاڅکې د اوښکو څاڅکې دې د سترګو نه ونه غورځېږي یا زما د زړه چنار د تندر د زغملو نه دی د اوښکو څاڅکې دې د سترګو نه ونه غورځېږي زما د زړه چنار د تندر د زغملو نه دی و زما یا زما د شونډو وچ پاڼو نه به دې ودردوي یا د زنې خال دې اوس زما د ښکله بدو نه دی د زلفو ټال دې د اختره ورځې ته ورسېده اوس پکې ما غوندې غریب د زنګ بدو نه دی ډېره مننه جي ډېره مننه